سلامونه نیکی هیلې په دې هیله ټول به روغ جوړ اوسئ. میراجالدین شینوار یم. په نن ویډیو کې تاسو ته درښیم چې څنګه کولی شو ټرسټ ټوایلټ ځان دپاره جوړ کړو. ډېره اسانه سمپلې طریقه ده. نو راځئ تاسې به لومړی لاړ شئ پلی سټور ته او له پلی سټوره به تاسې ټرسټ ټوایلټ په نامه کوم اپلیکیشن چې دی دا به تاسې له ځان سره را ډاونلوډ کړئ. صحیح ده. نو دغه به تاسې ورته ولیکئ دا وینئ ټرسټ ټوایلټ په نامه کوم تیار ما سرچ ورکړی دی. نو دا به تاسې ټرسټ ټوایلټ به تاسې ورته ولیکئ. نو ما سره تیار ډاونلوډ دی. تاسې به دا ټرسټ ټوایلټ ډاونلوډ کړئ. تقریبا 12 MB دی. چې کله تاسې ټرسټ ټوایلټ ډاونلوډ کړئ ټرسټ ټوایلټ په اړه همدومره معلومات درکړم چې څومره ډیجیټل یا کرپټو کرنسیانې چې دي تاسې کولی شئ په ټرسټ ټوایلټ کې له ځان سره وساتئ. ټرسټ ټوایلټ را خلاص کړئ. صحیح ده. ټرسټ ټوایلټ چې کله را خلاص کړه دلته تاسې څخه یو کوډ غواړي. باید تاسې یو کوډ درته ورکړئ. زه دې ته یو کوډ ورکوم مثال په طور سره. ګوره چې کله هم تاسې یو کوډ ورکړه دلته تاسې سره څو اپشنان راځي. یو تاسې ته لیکي کریټ ا نیو وایلټ. صحیح ده. او الریډي اکاونټ که تاسې چېرته مخکې نه ټرسټ ټوایلټ لرئ نو الریډي هیو ا وایلټ په دې باندې به کلیک وکړئ. او که تاسې ټرسټ ټوایلټ نه لرئ نو دلته به تاسې په ټرسټ ټوایلټ باندې کلیک وکړئ. ټرسټ ټوایلټ باندې چې کله تاسې کلیک وکړه دغه 3 واړه خانې چې کومې دي دا به تاسې دغسې ځان سره ډکې کړئ او په کانټینیو باندې به تاسې کلیک وکړئ. دغه 12 عدد حروف چې کوم دي دا د ستاسې ټرسټ ټوایلټ کی ده. سیده کی ورډز دی 12. دا باید تاسې ځان سره یاد ولرئ یا په یو پاڼه ځان سره ولیکئ یا تاسې سکرین شاټ کړئ ځکه دې نه اټومیټیکلی سکرین شاټ او ویډیو نه کیږي. سکرین ریکارډر په واسطه بل موبایل په واسطه تاسې له دې نه عکس واخلئ او دغه 12 حروف چې دی دا یاد لرئ. دغه 12 جملې چې دا باید تاسې سره اتمن شتون لري. په هغه وخت کې تاسې سره دا بیا په کار راځي چې کله تاسې په بل موبایل کې غواړئ د خپل ټرسټ ټوایلټ خلاص کړئ. که چېرې تاسې نه دغه 12 هیر شو نو بیا تاسې نشئ کولی چې خپل پخوانی وایلټ خلاص کړئ. ډېر اسانه دغه ټول به تاسې ځان سره کاپي کولی هم شئ په بل شي کې ځان سره ته یا همداسې لیکئ یا هم په بل موبایل کې عکس اخلئ. دا به ځان سره تاسې کاپي کړئ. چې کله هم دا کاپي کړه له هغې نه وروسته به باید تاسې په یاد ولرئ نو په کانټینیو باندې به تاسې کلیک وکړئ. دلته به تاسې په یو باندې کلیک وکړئ دا سم نه راځي بیا به داسې کړئ. یو اول کې دغه کوم یو دی اول اپشن مطلب دا به تاسې یو وګورئ. داسې به یو ګورئ بره به لرې کوئ چې کوم یو سی راته ګوره داسې دلته به هغه 12 حروف به ورته برابر کړئ چې په اول حروف کوم دویم کوم یو او ټول عددونه به تاسې ورته برابر کړئ. داسې په دې شکل سره تاسې لږ صبر وکړئ. دا اول شو موږ سره او دویم کلیک سم کار نه کوي. بیا ته په دویمه کلیک وکړئ بیا به دویم باندې کلیک وکړئ بیا به ټول باندې کلیک وکړئ همداسې به کلیک وکړئ. صحیح ده. ګورئ دوستانو هغه مخکیني 12 حروف چې ما تاسې ته ویل باید تاسې سره هر وخت دا په یاد دي. نو دا ستاسې د ټرسټ ټوایلټ کی ده. دا وایلټ زه استعمالوم نه بیرته ډیلیټ کوم له ځان سره یوازې دې دپاره تاسې ته ویډیو جوړوم چې تاسې تر څو یاد کړئ. نو دا ستاسې د ټرسټ ټوایلټ هغه کی ورډز دي باید تاسې ته هر وخت په یاد دي چې په آینده کې تاسې بیا خپل وایلټ خلاصوئ نو دا ډېر زیات ضروري دي په یوه ورقه کې ځان سره لازمي ولیکئ. نو په ډن باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله هم کلیک وکړو ستاسې ټرسټ ټوایلټ جوړ شو. صحیح ده. او بیا په ډن باندې کلیک وکړئ. دلته تاسې سره ټولې کرنسیانې شتون لري. ګوره دلته تاسې سره بیټکوین دی ایتیریم دی دا ټولې کرنسیانې تاسې سره شتون لري. که تاسې غواړئ یو نوې کرپټو کرنسي ځان سره ایډ کړئ نو دلته به تاسې په ایډ ټوکنز باندې به کلیک وکړئ. دا یعنې په ایډ ټوکن چې کله په ایډ ټوکن باندې تاسې کلیک وکړئ دلته تاسې مطلب غواړئ چې یوه کرنسي ایډ کړئ. زه مطلب غواړم چې ایډ کړم زه غواړم مطلب ډي آی کرنسي ایډ کړم. ګوره مونږ تاسې سره چې میټا فورس کې کومه کرنسي غواړي دا دویمه کرنسي دی POSDAI نو دغه کرنسي ده. صحیح ده. پلیګون کرنسي ده دا کرنسي ده. موږ سره دغه کرنسي په مونږ چې دی په میټا فورس کې استعمالولی شو دغه کرنسي ده. صحیح ده. دا به تاسې ځان سره په دغه شکل باندې ایډ کړئ. له هغې نه وروسته تاسې مطلب اوس دلته ځان سره پیلوګون یا تاسې ځان سره انتخابوئ. مطلب هره کرنسي چې تاسې غواړئ دلته تاسې ځان سره کولی شئ. ګوره پیلوګون دی دا به تاسې آن کړئ. نو دلته مطلب تاسې په ټرسټ ټوایلټ کې
ټولې کرنسیانې هر کرنسي چې تاسو سرچ کولی شئ او هر کرنسي تاسو ځان سره په ټرسټ والټ کې ساتلی شئ. که تاسو یو کرنسي غواړئ وکاږئ یا مطلب تاسو خپلې پیسې نقد کړئ نو تاسو کولی شئ یو کرنسي په چا باندې خرڅه کړئ چې هر څوک یې ډېر خلک کرنسیان یې اخلي. اوس مطلب ته غواړئ چې یو څوک تا ته یا پلیګون ولګي یا ډي آی ولګي چې میټافورس کې استعمالیږي نو څنګه کولی شو موږ خپل ادرس هغه کس ته ولیږو. نو دلته به تاسو په یو کرنسي باندې کلیک کوئ. چې کله کرنسي مې تاسو کلیک کړل ته ریسیو کوم هغه چې دی ریسیو یو سند دی سند باندې ته مطلب بل چاته لیږي او ریسیو مطلب تا ته لیږي. نو په دې باندې ته کلیک وکړي دلته د دې ادرس کاپي کړئ دا چې هر چېرته لیږي ته کولی شي تا ته کرنسیانې ولګي. نو انشاءالله په بله ویډیو کې موږ تاسو ته دا طریقه درښیم چې څنګه موږ کولی شو میټافورس ته لوګین شو. په میټافورس کې موږ خپل اکاونټ فالو کړو. نو په دې هیله چې ویډیو مو را سره خوښه شوي نور ویډیوګانو لپاره زموږ دغه فیسبوک پیج او همدارنګه واتساپ ګروپ در سره جوین کړئ تر څو موږ سره همدلته دایم دپاره پاتې شئ. ډېره زیاته مننه.